که یو لور ته په قطر کې د افغان حکومت او طالبانو مذاکره کوونکي ټیمونه د بین افغاني خبرو پایل لپاره پر کړنلارې جوړولو کار کوي، خو ورسره جوخ د جګړې سنګرونه هم تر بل هر وخته ګرم شوي دي. مشران جرګه په هیواد کې رواني جګړې اندېښنه کړې او وایي جګړه ورځ تر بلې زور اخلي چې انځینې ولسوالۍ سقوط شوي او که د جګړې مخه ونه نیول شي نو انساني ناورین به رامنځته شي. زموږ د روزګان ولایت د ګیزه ولسوالۍ په دغه حالت کې د چووسه د کومندانۍ تعمیر ځینې نیولی دی، د کندهار او د هلمند طالبانو اشر پر جوړ کړی دی. که دا په شخصي ارتباطاتو وي که په دولتي ارتباطاتو وي چې دغه وزیر صاحب دفاع ته وویل شي چې کومندویان وروانه سي هلته به یو غټه انساني فاجعه رامابین ته سي. مسئولین امنیتي خواسته شوی یا در کمیسیون یا در شورا که از اینا یک تعهد گرفته شوه اقلا یک نسبی شرایط امن برای زندگی و برای رفاه و آسایش مردم اینا تضمین کنند تا مردم از این طریق یکم مطمئن شوند که با کار بار خود ادامه بدن. د جرګی مشر فضل هادی مستمیر زیاتوی افغانیتی او دفاعی ځواکونه د خپل خاورې او ناموس ساتنې په لار کې خپل مسؤلیتونه په سم ډول ادا او روانه جګړه دی مهار کړي. د افغانستان د خلکو د هوسا ژوند لپاره لکه څنګه مو چې قرباني ورکړې ده او په زرګونه شهیدان او زخمیان لري، نورم خپل مسولیتونه په درست شکل سره تر سره کړو. ستاسو د قربانۍ سلام کولو ترڅنګ ستاسو ستاینه کوو. تاسو متاسفانه په دغه وخت کې املا په جنگ کې ښکېل یاست. د صلح د خبرو سره به د جنگ مشری او یا د جنگ مهار کول هم ستاسو مسؤلیت. د پوځي چارو یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې په هېواد کې روان بحران ختم نه شي او د مذاکراتو له رامنځته شوي سلفته ګټه وانخیستل شي، دغه جګړه به په کورنۍ جګړه بدله شي. که چېرې داسې وي چې د طالبان اړخه خشونت زیاتېږي او د دولت لخوا ملیشه سازي، تنظیم او تجهیز، نو دا د صلح د پروسې د کامیابولو فرصتونه زموږ نه اخلي او بلکې دغه جګړه چې اوس موږ ورته نړیواله جګړه وایو یا بهرنۍ جګړه وایو، دا به کېدای شي آهسته آهسته په کورنۍ جګړه بدله کړي که چېرې دوی په دې ونه توانېږي چې د دغې ښه فرصت نه استفاده وکړي. ملي دفاع وزارت بیا وایي قطر کې د مذاکراتو په پیل سره طالبانو جګړې ته زور ورکړی او پر افغان ځواکونو بریدونه زیات کړي دي. خو د طالبانو ویاند زبیح الله مجاهد په خبره افغان ځواکونو په نهه ولایتونو کې عملیات پیل کړي تر څو ځینې سیمې په خپل کنټرول کې راولي او پوستې پرې واچوي.